سلامونه، وخت مو په خیر. د دې اونۍ غوره خبرونو ته ښه راغلاست. امریکا له افغانستان سره د نږدې 40 جنګي الوتکو مرسته کوي. سرچینې وایي چې امریکا واشنګټن ته په سفر تللي پلاوي سره ژمنه کړې چې افغانستان سره به 30 بلک هاک او 29 جنګي الوتکو مرسته کوي. اوس مهال افغان هوایي ځواک شاوخوا 160 بېلابېلې الوتکې لري. امریکا ته تللي افغان پلاوي چې مشري یې ولسمشر محمد اشرف غني کوله، د امریکا له ولسمشر د ولسي جرګې له رئیس، دفاع وزیر او نورو جګپوړو چارواکو سره په واشنګټن کې کتلې دي. د وسلوال پوځ د شهیدانو کورنیو ته د 10,000 نمرو ویش پیل شو. ولسمشر محمد اشرف غني ویلي د امنیتي او دفاعي ځواکونو د کورنیو شهیدانو ته د ځمکو ویش پروسه له وسلوال پوځ سره د دولت د قوي ژمنتیا یوه بیلګه ده. دولت د دې پروسې شفافیت ته بشپړ ژمن دی او د شهیدانو کورنۍ به په ټوله پروسه څار کوي. ارګ وایي هغه د ښار جوړولو او ځمکو وزارت ته لارښوونه وکړه چې د امنیتي او دفاعي ځواکونو او د محراب شهیدانو پاتې کورنیو ته د نمرو د ویش لپاره ژر تر ژره په ټول افغانستان کې ځمکې ثبت او راپورې اړوندو مسؤلینو ته شریک کړي. نړیوال بانک له افغانستان سره $132 میلیونه بلا عوضه مرسته تصویب کړه. نړیوال بانک په یوه خبرپاڼه کې لیکلي چې یادې پیسې به د بنسټیزو اصلاحاتو پروسې د دوام، د دولتي ادارو د لګښتونو او مالي روڼتیا، د حکومتوالۍ پیاوړتیا او د خصوصي پانګونې د هڅونې له لارې د افغانستان اقتصادي ودې ته د رسیدو په برخه کې ولګول شي. د نړیوال بانک په خبرپاڼه کې لیکل شوي چې د افغانستان د بیارغونې صندوق هم دغه پروګرام د ملاتړ لپاره 300 میلیونه تازه مرسته کوي. هند په تیرو 8 کلونو کې د افغانستان په 14 ولایتونو کې 363 لویې او وړې پراختیایي پروژې پلي کړې دي. د اقتصاد وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي د دې پروژو عمومي لګښت 83 میلیونه ډالره کیږي چې د هیواد په 14 ولایتونو کې کابو 6.8 میلیونه کسان ترې ګټه پورته کوي. د خبرپاڼه په حواله په دې پروژو کې 106 پروژې د ښوونځیو او روغتیایي کلینیکونو جوړول، 80 پروژې د عامې روغتیا وزارت، 40 پروژې د کلیو بیارغونې وزارت، 40 پروژې د کرنې وزارت او ګڼ شمېر نورې پروژې شاملې دي. د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي د روان میلادي کال په لومړیو 5 میاشتو کې د افغانستان په صادراتو کې 15% زیاتوالی راغلی. د دې خونې د صادراتو د پراختیا رئیس میرزمان پوپل ویلي چې د هوایي دهلیزونو له لارې د صادراتو کچه لوړه شوې ده. د نوموړي په خبره په تیرو 5 میاشتو کې شاوخوا 4,000 ټنه صادرات چې ارزښت یې 88 میلیونه ډالره کېږي صادر شوي. په صادر شویو توکو کې غالۍ، وچه میوه او حیواني محصولات شامل دي چې د لویدیځو هیوادونو، دوبۍ، چین او یو شمېر نورو هیوادونو ته صادر شوي دي. بدخشان کې د شورابک بند د جوړولو چارې بشپړې شوې. د افغانستان د اوبو د تنظیم ملي اداره وایي د شورابک بند د جوړولو چارې 100% بشپړې شوي. د استملاک موضوعات حل شول. همدارنګه د بند توربینونه او جنراتورونه نصب شوي. د برېښنا ازمایښتي ټسټ هم په بریالیتوب سره ترسره شو او دغه بند به په نږدې ورځو کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. دغه بند به چې 45 میلیونه ایرو لګښت پرې شوي د 7.5 میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت لري. د کندهار سپین بولدک د دویم لاټ سړک چارې 15% بشپړې شوې دي. دغه سړک چې 19 کیلومتره اوږدوالی او 11.2 متره پلنوالی لري چې په اوږدو کې یې د 24 او 180 مترو په اوږدوالي 2 پای پلونه، 6 پای پلګوټې او 7 مابرونه هم شامل دي. د ټولګټو چارو وزارت وایي چې د سړک دا پروژه د افغانستان حکومت د مهمو پروژو له ډلې څخه ده چې سویل ختیځ ولایتونه د چمن په سیمه کې له ډیورن فرضي کرښې سره نښلوي او د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیت په پیاوړتیا کې مهم رول لري. په پکتیا کې 10 استنادي دیوالونه جوړیږي. د پکتیا والی محمد حلیم فدایي وایي په دې پروژو 14 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې 90% لګښت د کرنې ریاست او 10% د کلیوالي شوراګانو لخوا ورکول کیږي. دی وایي د کرنې برخه کې دغه پروژې به د پکتیا ولایت د مرکز په ګډون د احمد خیلو، ډنډ پټان او شواک ولسوالیو کې پلي شي چې ورسره سم به زرګونه جریبه ځمکه د اوبو د تخریب له خطره وژغورل شي. نوموړي له شوراګانو وغوښتل چې د پروژو چارې په ښه کیفیت سره ترسره کړي.
په لوګر ولایت کې د 20 میلیونه افغانیو په لګښت د یو سربند او د اوبو لګولو شبکې چارې بشپړې شوې. ځایي چارواکي وایي دغه سربند او د اوبو لګولو شبکه 404 متره اوږدوالی او همداراز 2200 جریبه ځمکه د خړوبولو ظرفیت لري چې د اوبو د ضایعاتو مخنیوی به هم وکړي. په وروستیو کلونو کې افغان حکومت د اوبو مدیریت او د بندونو جوړولو ته خپله پاملرنه زیاته کړې ده. قدرمنو لیدونکو دا د دې اونۍ غوره خبرونه چې تاسو مو وړاندې کړل، تر بیا مو په لاس سپارم.